په بنگلادیش کې وخت ریز بازار پرانستل شو. د بازار ته د بنگلادیش د هرې خوانه مسلمانان دې ځای ته راغلي وو او د ټوکرو او جامو په اخیستلو سره د اختر لپاره تیاری ونیوه. خو د دې بازار تر ټولو په زړه پورې برخه د نکریزو برخه وه چې نجونو به یو بل ته نکریزې ښودلې او د اختر لپاره به تیاری نیوه. په بنگلادیش کې هر کال د اختر لپاره بیلابیل بازارونه او سرګرمۍ ترسره کیږي چې یو یې هم د اختر بازار دی. د ایتالیا د روم په جوبان کې د لیمور په نامه هغه حیوان چې د بیزو له ذاته دی د می د میاشتې په دیرشمه نیټه دوه بیزو بچي نړۍ ته راوړل. لیمور هغه حیوان دی چې د شپې لخوا له خوراک پسې ګرځي او د ورځې لخوا په ونه کې پیدا کیږي. په دې وروستیو کې دا حیوان د یونسکو د مخ په ورکېدونکو حیواناتو په ډله کې راغلی او یوازې د مرغاسکر په ځنګلونو کې په وحشي ډول سره ژوند کوي. په کریمیا کې د دوګونو جشن ترسره شو. د کریمیا د هرې برخې نه په سلهاوو دوګونې د هر عمر دلته راغلي وو او په دې په زړه پورې جشن کې ترسره کړ. پاتې د نوي چې دې ځای ته د هر عمر خلک راغلي وو او د کریمیا په مرکزي څلورلارې کې سره راټول شوي وو. په کریمیا کې چې هره کورنۍ دوګونې ماشومان لري نو تر ډېره پورې د اولادونو مصرف په دوره کې دی. او په سویس کې د بوش فایر په نامه یو په زړه پورې جشن هم زما خوام ځان ته وګرځاوه. دا جشن چې د افریقایي بومیانو د قوم پورې تړاو لري هر کال په ځانګړو مراسمو سره په دې ځای کې ترسره کیږي. د کنسرتونو تر څنګ د بومیانو بېلابېل تفریحي او کلتوري نندارې هم د دې جشن د ځانګړنې شمېر کېدلی. د جشن یوه اونۍ